طالبانو نه وخت چې امریکایان د سرو غوزي د دې په خاطر چې نور د افغانانو وینې توی نشي دا د زهر غړپې مکه د دې په خاطر باندې چې افغانان نور ستونزې نور مشکلاتو سره نور بدبختۍ سره مخ نسي تاسو یوه ورځ لاړ شئ ارک ته یو وزارت ته ووایه مه چاته زه نو بیایم زمینه زه برابروم اول به د دوی نغری وګورو زه برابروم اول به د دوی نغری وګورو او بیا به داسې وکړو چې د ډوډۍ په ټیم کې به لاړ شو دسترخان کې به وګورو چې عادي طالب او وزیر په همغه یو دسترخان ناست دي که نه نو که دغسې تعامل دغسې د مونږ یو په افغانان هم دغه شته هیله مند دي چې طالبان نو انشاءالله د مونږ ولس به داسې حد ته نه رسېږي چې په ار کې به ولس رقمه غوښې وي غمبر به وهي وروره مستیانې به وي او ملت به په هغسې کړاونو کې داسې به نه کېږي انشاءالله چې کله زمونږ او د ارګ دسترخان یو شو او خوراکونه یو شو که په هغوی باندې لوږه کابینه چې څنګه جوړه شوې ده نو تر اوسه په کار پیل نه ده کړی که نه مونږ ګورو چې مخکې څه کېږي که کابینه مسلکي وي کار به خلکو ته معلوم شي که مسلکي نه وه کابینه د قرآن ټکی نه ده تغییرات پکې راتلی شي اول خو د وزارت داخلې کارونه دي چې د پاسپورټ تذکیرې ده بیا ورپسې د بهرنیو چارو وزارت ده دلته تاسو د کار خبره وکړله کار داسې نه ده چې یو دم هر څه په بل اوښتي دي یو څه پیسې د بانکونو مسله ده بانکونو کې نشته یو څه ګټه کمه سوې ده هر مونږ هم کار ته د کابینې ګورو که نه نو دغه نیوکه چې خلک لري ګوري چې د دوی نیوکه په ځای ده که نه ده دا کابینه د دې وړ ده که نه چې هغه ځینې مسلکي کارونه دي چې باید وشي که نه نو دا به وکولی شي که به په دې کې پاتې راشي ما مخکې درته ویلې کابینې کې بدلون راتللی چې دا سرپرسته کابینه ده که ځینې خلک د کار د اهل نه و طالبان په دې کې بیا ناغېړي نه کوي د طالبانو په حکومت کې د طالبانو په صفوفو کې دغه یو شی ډېر مونږ ورته په درنه سترګه ګورو چې یو څوک که وزیر وي نو په لرې کولو کې دغسې مشکل سره طالبان نه مخکې کېږي لکه تېر حکومت فرض که د بهرنیو چارو وزارت ولسمشر د برطرفه کېدو اعلان وکړو هغه ناست و چا لرې کولی نه شو همداسې د کورنیو چارو وزارت ټول وزارتونه ولسواله ویشل شوي و بل په پیسو خرڅ شوي تنها د احزابو مسله هم نه وه ما په دې وروستیو کې د خوست لبخاني والي سره یو څه وخت خبرې وکړې خو ما ته یې ویلې چې لمبر مې چاته ورنه کړي بیا ما لمبر ډیلیټ کړم ما ته ډارېږي نه پوهېږم چې اوس به په هېواد کې که نه ما ته یې ویلې ما د خوست ولایت په دوه لکه ډالر باندې اخیستی ده په داسې حالات کې چې زه پوهېدم او د خوست ولایت نرخ چې و پنځه لکه ډالر و چون حالات خراب ما په دوه لکه واخیستل یو سړی چې چوکۍ په دوه لکه ډالر اخلي نو بیا طبعا هغه نه خو یې نشي اخیستلی او هغه به خپل تجارت هم کوي په طالبانو کې دا شی نشته ولس دې مطمئنه شي که د هر چا په بخش کې ستونزې وي په هر وزارت کې په هر اداره کې دوی کولی شي چې شکایت وکړي ازادانه نیوکه وکړي تر څو هغه وزارت ته یا هغه ولایت ته یا هغه ریاست ته اهل سړی راشي ځکه افغانستان چټک کار ته ضرورت لري څنګه چې امریکایان دا هېواد یوازې پرېښوده دلته عامه شتمني تخریب کړله هغه څه چې دوی په تېرو شلو کالونو کې ویلو چې مونږ افغانستان سره مرستې وکړې نه دي کړې مرستې دي یو څو کسانو جیبونو ته تللي دي په افغانستان کې په عموم کې یو پنځه سوه نه تر زرو کسانو سرمایه‌داره شوي دي جایدادونه اپارتمانونه هر څه یې دوی وو نو اوس چې حکومت بدل شو نوې کابینه راغله په کار یې لا شروع نه ده کړې نړۍ سره هغه تعامل نه ده روان د افغانستان پیسې کنګل شوي دي څه غلا شوي دي بانکونه خالي دي کابینه خو که په ټول شمونه په دې معنا وي یعنې دې څخه هدف تعریف څه دی د فرضاً نړیوال څه غواړي زه دا د ټول شمونه حکومت خو له تېر نه میراث پاتې ده مخکینی اداره د کابل چې وه هغه ته یې ټول شموله په څه ویلې چې د هر چا جاسوسان پکې وو د هر چا د خوښې برخه په کې وه اته څلوېښت هېوادونه دلته دخیل وو د امریکا په شمول باندې هر هېواد خپل کسان پکې درلودل خاص کر په پارلمان کې د سنا په مجلس کې په وزارتونو کې او وروسته کې د خلکو خبرې په حقیقت هم بدل شو ځکه چې کابل ته طالبان راځي هغه څوک چې د پاکستان د دښمنۍ چغې وهلې مونږ یې د پاکستان لاسپوسې بللو هغه ډېر معزز مېلمانه د پی آی په پرواز کې له کابل نه اسلام آباد ته ځي او بیا د هغوی په نمایندګۍ باندې د عیسای مشر راځي ځینې غوښتنې لري طالبانو ته د پنجشیر په مسله کې
نو دغه شاید خلکو ته بل څه سرګان کړه. نو که موږ دوی پرېږدو چې ښکار وکړي کم از کم یو شپږ میاشتې باید دوی ته د امارت اسلامي ټول شموله دا معنی چې په دې کابینه کې تاجک شته، هزاره شته، ازبک شته، پښتانه شته. که پښتانه پکې زیات دي نو قرباني هم زیاته ورکړې. فرض کړه که تاجک پکې له ازبکو زیات دي، بیا تاجک هم قرباني ورکړې. د بدخشان د مجاهدینو قرباني موږ نشو هیرولی. دا حکومت په رایه باندې نه ده راغلی. دا حکومت د جمهوري حکومت نه ده چې دلته د کرزي برخه پکې معلومه وي، د اتانور دې پکې معلومه وي، د نورو غلو دې پکې معلومه وي، د هغه خلکو چې د خراسان چغې وهلې، افغانستاني چغې وهلې، هغه چغې خو الحمدلله ورکې شولې. خو هغوی دې اوس دا نه وایي چې موږ دې په کابینه کې شل کاله دوی خوړو. د هزاره قوم نه څوک حق لري چې په حکومت کې وي، د ازبکو نه لري، پښتنو ټول نه. دغه ته ټول شموله وایي. دوی فکر کوي چې طالبانو ټول شموله حکومت ویلې، نو په ټول شموله کې دی د اتانور برخه معلومه، د صلاح الدین ربانی دی معلومه، د غنی دی که نه. ټول شموله دا معنا نه، بل ټول شموله نه، بل ټول شموله نه. بیا خلک او سیاسونو بیا تعریف درلوده چې په ده کې به د هرې کتلې خلک وي، سیاسي تعلیم والا به وي، ډاکټران به پکې وي، انجینران به پکې وي، چې هغه شته خو معین ده. جناب جنرال صاحب نه داسې پوښتنه ده چې د ننګرهار ولایت دپاره 3000 بسونه آیا ستاسو دغه امارات څوکې دغه ننګرهار ته توجه د معرف د ښوونکو شته او که نه دغه باره کې هو حقیار صاحب ته د ما هم سلامونه نیکې هیلې. د چې د 3000 بسونه خبره وکړله، اوس خو ټوله کابینه نوې ده، تنها د تعلیم تربیې، د صحت او د تجارت، دا ټول برخې داسې دي چې راتلونکي ته به موږ انتظار وسیږو. څلور ننګرهار کې په تیر کې هم ننګرهار ته توجه نه ده شوې. اگر که د ننګرهار اویا فیصده خلک یا شپېته یا 50، خو طبعا په نظام کې په اردو کې په پولیس په امنیت په دې کې وو، خو دوی داسې غوښنه برخه په حکومت کې نه درلوده. د صحت په باره کې دوی ته توجه نه وه شوې. همداسې تعلیم او تربیې په باره کې ده چې ویلې چې موږ افتخاري درس ورکوو، یعنې تنخواه یې نه درلودله. الله دې دوی سره ښه وکړي. یو کال یې ورکړی ده. راځئ چې موږ لږ انتظار شو. انشاءالله زه یقیني یم چې زه به بیا میاشت پس دوی ته نه وایم چې لږ انتظار شئ، دوه میاشتې پس به نه ورته وایم چې لږ انتظار شئ. حکومت ډېر نوی ده، له ډېرو شیونو، له ډېرو ادارو سره نابلتیا شته، ډېرې ادارې پل شوي دي، نړیوال فشارونه اوس هم شته. هغه رنګ چې خلکو توقع درلودله حکومت هغسې زر فعالیت فعل نه که په کار باندې شروع نه کړله، نو طبعا هیوادوالو به یو څه ناامیده شوي. ورځ تر بلې چې دغه خلک څومره نیوکې په حکومت کوي، سالمه نیوکه، دا د حکومت په ګټه بولم. که چېرته په حکومت نیوکه ونه شي، نو زه په یقین سره وایم چې مشکله ده که یو وزیر باندې نیوکه ونه شي، هغه د کار کې جدي شي. زه درته د ټولو خبره یم. مسلمیار مسلکي نه و، صلاح الدین ربانی مسلکي نه و، په نظامي بخش کې جنرال رازق مسلکي نه و، تعدین مسلکي نه و، دوستن لومړی مرستیال و. مسلکي خو څه کوي چې هغه خو زه په انسانیت کې شک ګڼم. همداسې اتانور مسلکي نه و، کوم پانتون نه فارغ نه و، یعنی هغه مشکلات چې درلودل، مشکلات درلودل اوس امارت اسلامي نه د خلکو تمه ده. ګوره، خو هغوی غیر له دې چې مسلکیان نه و، خیانت یې هم کوه، غلا یې هم کوله، یو اداره یې په مخ وړله. نو په طالبانو کې که دغه کابینه اگر که زه پوره مسلکي نه ده، خو صادق دي، غله نه دي، د هیواد ته ژمن دي، رښتینی دي، په خپل وعده ولاړ دي. نو د تېرې کابینې او د دې کابینې د مځکې او د اسمان فرق په دې ده چې دا هیواد ته ژمن خلک دي. دوی له هیواد نه فکر نه کوم چې کوم د طالبانو کوم وزیر دی، کوم معین دی، له هیواده بهر شتمني ولري، یا د دوی شتمني څوک ثابت کړي، یا د په همدې کابل کې یا په ولایاتو کې کوم بلند منزل ولري. دا خلک هیواد ته ژمن دي. دوی سختۍ تېرې کړي، کړاوونه یې تېر کړي، او خلکو ته ژمنه د ښه حکومتدارۍ ورکړې.
کدی په حکومتداري کې پاتې راځي د افغانستان ولس حق نه جنرال صاحب یو وړي کې تزو ګمارن کې تاسو وی کنه لکه د کابل پانسین کې ها یو لسان پر وړل یو پوهان پر روانې ده کله خپل واصل او دغه لسان پر وړل د پوهان پر ځای راځي دریو ورځې دیو تر دا ولا ما دا تاسو څنګه ارده وي دا یو څه نو زم دا تاسو خان محمد ټکل د یو ګور چارو تنظیم ادارې مخکنی مشر هغه تاسو هم څه شروع افغانستان راتون کے تجیر ضرور لڑی کرکٹ بوٹ کے افغانستان کابل د پوهنتون د رئیس په باره کې مخکې مانه ځینې خبریالان پوښتنه وکړه. زما په نظر باندې ټاکنه په ځای نه ده، یو خو دا لږ کشر ده، بل خلک دا وایي، محصلین دا وایي، د پوهنتون استادان دا وایي چې کاري تجربه نه لري، له خلکو سره له استادانو سره برخورد او تعامل هغه شی نه ده چې باید د پوهنتون له رئیس سره وي. دا د یوه خبره. دویمه خبره دا سرپرست ټاکل شوی و، کیدای شي نن لرې شوی وي، زه معلومات نه لرم، سبا ته لرې شي. یو ښه پوهنتون په رابطه خو مې خبره تر یو حده پورې دا وکړه چې دا سړی به یا مسلکي به نه وي، د عمر له لحاظه هم او د استادانو سره تعامل او برخورد له لحاظه هم، ځکه خبر سم چې د کابل پوهنتون استادانو نیوکه کړې ده، اعتراض یې کړی، نو دا سرپرست ده کیدای شي لرې شي، بل کس باندې راوړل شي، بل لوړ کس راشي، نو دا دومره د تشویش خبره نه ده. خو له دې وروسته باید په ګمارنو کې له غور نه له دقت نه کار واخیستل شي او د اوبو د تنظیم د ادارې په باره کې ده چې کوم پوښتنه وکړه، دغه باندې زه پوره معلومات نه لرم. او د کرکټ بورډ باره کې دغه ورته هم چې په کرکټ بورډ کې سیاسي ګمارنې دا وایي چې طالبانو کړي دي. کومه سیاسي ګمارنه؟ دوی اجرایي رئیس نصیب حقانی خي، نصیب زدران خي، حقانی به نه خي، زدران حقانی په نامه باندې په کرکټ نصیب زدران چې ده په کرکټ کې لوبېدلی کس ده، تعلیم یافته ده، سوچ څوک یې ثابتولی نه شي چې دا یې طالبانو په صفوفو کې و یا طالبانو پورې تړاو لري. طبعا طالبانو که خوښېدل نو دا په دې معنی نه شي چې نصیب زدران دی کرکټ ته نه راځي. نصیب زدران چې څومره نه زه پېژنم، ډېر یو ښه تعامل والا سړی ده، په کرکټ بورډ کې به ډېر بدلونونه راوړي، د ښو اخلاقو چښتن ده، بل صلاحیت دې لري. مهمه تر ټولو نه د یو انسان صلاحیت ده په خپل کار باندې. زه به څه کوم داسې یو مسلکي لکه اشرف غني چې افغانستان په بل مخ کې حوصله نه درلوده، دا د تعامل سړی ده، د حوصلې په کرکټ بورډ کې د نصیب زدران په ټاکنه باندې چې هر څوک نیوکه کوي، زه دا نیوکه په غلطه بولم، زه له نصیب زدران نه ښه په مېړانه په کلکه دفاع کوم، ځکه ماته معلوم ده. بل کرکټ بورډ رئیس ته دا خانای رئیس ته طبعا خلک بور سره مشکلات لري، تیرې عقدې به وي یا به په کار نه پوهېږي، خو په د هغه په باره کې دومره معلومات د ما نشته. کیدای شي کرکټ بورډ ته تر دې وړ مسلکي کس پیدا شي او ځینې کسان دي چې په کرکټ بورډ کې کار کوي. ګوره مخکینی ادارې په کرکټ بورډ کې صرف روناغني په سفارش باندې 50 کسان په کرکټ بورډ کې وو، د پارلمان د وکیل په سفارش وو، د وزیر په سفارش وو. ما ته نوروز منګال افغان اصغر افغان کفتان مخکنی ده په خپله د زړه درد ماته لزه سره ناست یم، شپه مې ورسره تېره کړې. په دې رقم ګمارنې په کرکټ بورډ کې کېدلې چې وای مونږ به حیران پاتې وو. د کرکټ بورډ تشکیل د ادارې چې وو هغه فرض کړه 40 کسه یا 50 کسو کفایت کوه، د واسطو د هغه په سر باندې او د ګمارنو او د پیسو اخیستلو په مختلفو لارو 280 کسانو ته د کرکټ بورډ د هغه تشکیل ورسېد، د ادارې تشکیل. نو دا فکر وکړه ده د یو داسې هېواد چې افغانستان غوندې مظلوم هېواد، دا ظلم ده. او کمه تنخواه یې څومره ده؟ 80,000 افغانۍ. زیاته نو نه یم خبر چې څومره به وي، خو دغه د فساد مخه په کرکټ بورډ کې نیول دا د مشرانو مسؤلیت ده. کرکټ بورډ معمولی اداره نه ده، د کرکټ لوبغاړي معمولی خلک نه دي،
د دوی رضایت لازمی ده، په کرکټ بورډ باندې لازمی ده، په مسولینو باندې لازمی ده، په مشران او دوی ته زمينه برابر ول اوس راتلونکي کې دوی لوبه لري. د افغانستان اسلامي امارت څه ځو کړی چې دوی سره کینی په کوم اورد باندې دوی سره کینی؟ دا تنا د کرکټ بورډ د مشر کار نه ده، د کرکټ بورډ سره د ټول امارت هم کار شي سپورتی برخه کې د نورو سره، خو خاص کر کرکټ بورډ ته فوټبال ته ډیره توجه ورکول په دې دي چې دنیا ته زمونږ خان زور وړاندې کوي او ډیر با استعداد لوبغاړي. تاسو باور وکړئ چې بیګاما د محمد شفیق نومیږي کنه، آل لونډر په فهرست کې په اول راغلی، نبی ساحل، یعنی دا د مونږ دپاره یو ویاړ ده. بل لوبغاړی راځي، راشد خان راځي په ټویټر کې هم ماشاءالله ښه فعاله ده، یعنی داسې یو افغان ده چې په ټویټر کې به تر ده زیات فالوور څوک نه لري. ښه لوبغاړی ده، د افغانستان د افغانانو د سر تاج ده. دا خلک باید ونازول شي. په تیر کې دوی سره زیاتی شوی ده، دوی ویاړونه راوړي دي، هغه رقم چې باید دوی نازول شوی نه دی نازول شوی. د دوی نازول په دې معنا نه ده چې دوی ته ښه ډوډۍ وشي، دوی ته ښه کو نه، د دوی ښه هرکلی وشي، دغه د دوی نازول ده. دوی ته په ورین تندي باندې مخامخ کېدل دي او د دوی په صفوفو کې فاسد خلک نه ننوځي، د واسطو د روابطو په اصطلاح باندې لوبغاړي کرکټ ته نه ننوځي. هغه خلک چې د کرکټ دپاره وړ کسان دي، هیڅ روابط باید په نظر کې ونه نیول شي. وړ کس که د هلمند وي، که د بدخشان وي، که د پنجشیر وي، چې استعداد لري د ټیم سلیکشن ټیم، هغه څوک چې کرکټ ته لوبغاړي خوښوي، هغه باید داسې سړی وي چې هماغه پاک خلک کرکټ ته معرفي شي. ته بیا وګوره انشاءالله د کرکټ ناټو استرالیا ته هم بیا موږ چیلنج ورکوو چې راشي. طالبان خو به اول خپل ملګري ځکه رامخکې کوي چې خپل ملګرو قرباني ورکړي، دا حکومت یې په زور نیولی ده، خو مسلکي توب ته به هم پکې توجه کیږي. فرض که په طالبانو کې مسلکي کسان نه وو، طبعا به بیا په خپل مسلکي طالب براولي، مسلکي مجاهد براولي. په طالبانو کې مسلکي خلک شته، تکړه خلک شته، با استعداد خلک شته، له دې تیر نظام نه مرور خلک شته چې هغوی هیواد ته ژمن دي. په تیر ادارې کې فساد له وجې نه نشو کولی چې کار کوو، ښه با استعداد خلک وو، رشپات یې نسو ورکولی، د کار زمینه نه ورته، ځکه تاسو خبر استئ. بیا که چېرته په طالب کې مسلکیان نه وو، بیا په دویم قدم کې په دې نورو کې هم غیر طالب کې به هم هیواد ته ژمن خلک، هغه څوک چې په تیر کې خیانت نه ده کړی، هیواد سره جفا نه ده کړی، دا به په اوس وخت کې داسې روان وي. وروسته به بیا انشاءالله د ټولو افغانانو دپاره غېږې خلاصې شي. اوس دپاره ځکه چې استخباراتي کړۍ لا فعاله دي، طالبان په ګمارنو کې احتیاط کوي، داسې یو څوک ونه ګمارل شي چې سبا هغه د مونږ تاسو ټولو لپاره د تندي داغ وګرځي. جنرال، ښځې خو که کابینه کې راولي، اول خو د تیر نظام کې چې ښځو کوم کار کړی ده، طبعا په فساد او په اخلاقي فساد، اداري فساد، دې ټولو کې ونډه درلودله، خو دومره نه لکه سړی چې درلوده. دوی به یو فلټر کوي، یو چان به کوي، ښځو ته که برخه ورکوي، هغه ښځې دې دا امید نه لري چې په تیر کې کار کړی، خوله هم ډېره هغوی خلاصه کړې. اوس طالبان نه شي کولی چې سیما سمر راولي، ملالۍ جویا راولي، رولا غني راولي، نور فاسد چارواکي چې پارلمان ته د فساد، یعنی دغه اراده شتون لري، او کزما مني او دوه وزارت ته دې ورکړي. مشوره مو دا ده تر څو د خلکو خوله بنده شي، خو مسلکي ښځو ته داسې ته نه څه د ښځو په نامه چې هر څوک رامخکې شل، ما بېګا د یو خورکۍ خبرې واورېدې، نه پوهېږم کوم تلویزیون سره به بحث و، ډېر په جرأت غږېده، دومره کلکه دفاع یې له د خپل هېواد نه کوه. هغې ویل چې په تیر کې زه کار کولو ته چا نه یم پرېښی، شواهد هر څه هم درلوده، نو مونږ په هېواد مین خویندې لرو، کېدی شي دا په د هېواد په بیا رغونه کې، د هېواد ته په خدمات کې تر سړو هم مؤثره تمام شي. نو د ښځو د کار مخه نیول د فلحال لپاره که طالبان کوي، یو څه مشکلات شته، وروسته به بیا انشاءالله دا همکار مبین صاحب ته یو دغه دا وړاندیز مې دا ده چې دغه دولت به انحصاري نه وي، کله چې دغه مخکې نظام تېر شو دا یو انحصاري دولت و، د یو څو کسانو په لاس کې یو فاسد نظام و. زه د امارت اسلامي دا نه چې زه ورته یا ورته مچکروسي کوم، یا دغه مقصد زه
خرانت ورته وایم ډېر ښه شو چې یو اسلامي دولت راغی، ځکه هغه یو فاسد دی او په فاسد نظام زه هغې ته یو فاسد نظام وایم. نو په دې باندې ځکه چې مونږ تقریبا څلور کاله د پوهنتون نه فارغ شو، ګرځېدلې وظیفې نه وې. اوس کله چې زه تېره ورځ ښاروالۍ ته د ننګرهار ښاروالۍ ته لاړ شوم، هغه ته داسې ویل کېده چې هغه کسان به راوستل کېږي چې هغوی دوی سره چا وخت تېر کړي په جهاد وخت کې، دا اوس وخت ورسره پاتې شوي په میدان کې ورسره پاتې شوي شهیدان یو کړي. نو که دا دولت دوی هېڅ طرف چې هغه دولت هغوی یو څو کسان انتخاب کړی وو، نو فکر نه کوم چې دا دولت دی چې څوک ورته هماهنګي وکړي او یا څوک ورسره په حکومت کې همکاري ورسره کړي، ځکه دا بیا چې د خلکو په اوږه ته دولت نه دی. او بل یوګین صاحب ته دا وایم چې باید دغه لکه مخکې چې هغه دغه کله وکړله شکل ته د اوبو تحصیل د ښار رئیس و رمضان شهدوس صاحب، بیا دغه یو پلان کړی خو باید دغه بېرته راوستل شي. سباوال دی ورور ته دا وایه محمد صاحب ته چې ګوره د تاسو د کابل د نړیوال هوایي ډګر نه ورته لیدنه وکړئ، هلته وګورئ چې هلته طالبان ګمارل شوي که د تیر نظام هماغه کسان چې په میدان کې کار کوه دوی پاتې شوي دي. نو زه دا فکر کوم چې حکومت د طالبانو انحصاري نه ده، دوی مسلکي خلکو ته ډېره غور کوي، ارجیت لومړیتوب ورکوي. نو که چېرته دی وایي چې مونږ په تېر هغه کې چې کوم فساد شوی ده یا حکومت انحصاري و هغه به و، خو اوس انحصاري کېدلی نه شي. میډیا شته، طالبانو میډیا ته کاملا ازادي ورکړې ده، خلک کولی شي چې نیوکه وکړي، دوی هم کولی شي چې نیوکه وکړي، زه هم کولی شم چې سالمه نیوکه ده کوي پرې باندې په حکومت باندې کوي، د مونږ نیوکه منله د خلکو نیوکه منله، خو حکومت به صحیح سم ته روان شي. که نه نیوله خبره غوږ نه نیوه دغه حالاتو پکې لکه په تیر کې چې د تیر بعد حالاتو انشاءالله هغه وخته به هېڅکله مونږ بېرته ونه ګرځو، خو که غوږ نه نیوه بیا به د دغوی هم حالات دغه وي. ځکه حکومت چې ده ملت ته داسې ده لکه آینه غوندې، دوی چې څه کوي هغه ټول ورته ښکاري، ملت ته ښکاري، ملت نه څوک پټولی نه شي. بیا دا نه شي کولی چې وه یو کار چې هغه په سم باندې نه روان او دوی بیا ورته وایي چې نه دا صحیح سم ته روان ده. محمد صاحب ته زه اطمینان ورکوم، دی وایي چې ما لوړې زده کړې هم کړي دي او څوک اجازه نه راکوي. حماد صاحب زه درته پوره ډار درکوم انشاءالله چې ته استعداد لرې په هر بخش کې چې وي تا ته به لبیک وایي، او دام درته وایم چې داسې ورځې هم را روان دي چې په همدغه مسلکي همدغه اخلاصمنو خلکو پسې به کور ته مشران ورځي سه راسه ما سره په اداره کې کار وکړه. دا ورځې ستا طالبانو د دې په خاطر چې ادارو کې شفافیت رامنځته کړي، نوې کمیسیونونه یې ورته ټاکلي دي. دغه د بحران خبره بار بار کېږي، اول خو انشاءالله افغانستان بحران ته ځینه افغانستان البته هلته هدف د هغه د انساني بحران دی چې لوږې بحران همدغه د لوږې بحران درته ښیم. افغانستان به انشاءالله بحران ته لاړ نه شي، دا د یوه خبره. دویمه خبره دا ده چې یعنی څنګه په ډاډ دغه خبره کولی شم؟ ښه په ډاډ ځکه کولی شم چې مونږ استعداد لرو، مونږ وړتیا لرو، مونږ له سختیو سره بلد خلک یو، له سختیو راوتلي یو. که ډېر هم افغانستان مجبوریت ته لاړ شي نوې مې لسیزې ته نه ځي، مونږ مسلکي کسان په دې شلو کالو کې پیدا کړو، قدرونه مو پیدا کړو، ډېر ښه ښه اقتصاد پوهان لرو، خو لیکن چا ته موقع نه ورکوله. ما بله ورځ داخلوال صاحب سره خبره کوله، هغه ډېر پر امید و، ځینې ویرم بعض ځای کې ورسره وه، خو امیدونه ډېر دي. که یا ورته مونږ یو حرکت وکړو بیا انشاءالله مونږ څوک درولی نه شي. دغه د اقتصادي ستونزې اقتصادي کړاو نه د خلک نه ډارېږي، مونږ باور لرو، یقین لرو چې الله تعالی به مونږ ته تر ټولو ښه رزق راکوي. ځکه د مونږ افغانان دومره بادار که دومره همتي خلک دي چې په خپل هیواد کې کار نه وي، پردۍ مزدوري په نورو هیوادو کې مسافري، دای هم ټیکس ورکوي، هم د دوکان کرا ورکوي. په بهرنیو هیوادو کې درته ښیم، خاص کر په عربو هیوادونو کې هم د هغې چې سختي کړاوونه هر څه تېر، یا مالته مهمان دوستي کې هم دلته کې هم کور ته 50 روپۍ رالیږي. هیڅوک د نړۍ یو هیواد نه شي ښودلی لکه افغانانو غوندې د غیرتي خلک وي په کار کې، په مزدورۍ کې، په د عراق حالات په مونږ باندې ناراضي. عراق کې داسې حکومت راغی چې هغه امریکانو داسې پرېنښوده لکه څنګه چې په افغانستان کې او لاس راغی، د سوریې حالات په مونږ باندې ناراضي، هېڅکله ناراضي. د نورو داسې هیوادونو چې هغه د امریکا د سیاست ښکار شوي دي، د لوبې ښکار شوي،
هغه حالت په مونږ باندې ناراضي یو خو د مونږ مشران صادق دي امین ده امانتکار دي مونږ په باور لرو چې مونږ به یو سیده لارې ته برابروي او که چېرته اقتصادي ستونزې راغله نو فرض که خلک به ورسره نابلده یي مونږ خو بلد خلک یو همدغه سره لوګې سره بلد دي مونږ شخصاً هغه څوک درته کوم چې اوس په عموما افغانانو بلد دي دا عموماً افغانان ډېر نه دي پاتې شوي او هغه خلک چې سکل ماشینه درلوده ډالري تنخواه یې درلودلې په کور کې په دسترخوان کې شل رقمه شی خیر ده اوس د ګزاره و کې دوه رقمه دي وخوري په مکتب کې استاد و هغه ته خو تنخواګانې به جاري سي مکتبونه شروع سي هغوی ته په تېر کې مې تنخواګانې نه ورکړې چې امنیت وي سوله وي اقتصادي رشد مونږ پخپله کوو دا نوره نړۍ سره چا کړې ده فرض که چین چې نن په داسې موقف کې ده دا خو له اول نه په دې موقف کې نه و دا خپله چینایانو همت کړی ده فرض که مونږ د پاکستان په حالت کې نه یو پاکستان له اقتصادي بحران سره ده په میلیاردونو ډالره قرضداره آی ایم ایف نه قرضداره ده نور اقتصادي ستونزې لري کرپشن پکې تر وروستی حده پورې ده د پاکستان د هیواد ولس ډېر په کړاو کې مبتلا ده همداسې مونږ په څنګ کې ایران هغوی له ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخ دي نړیوالو بندیزونو سره مخ دي دغه اوس چې طالبان هم تعامل کوي دغه په خاطر کوي خپل د هیوادوالو دپاره یې کوي که نه زه پوهېږم چې دغه څه رقم حکومت چې اوس طالبان ګزاره کوي دا د دوی هغه نه امید نه و خو د خپلو افغانانو د ستونزو حل کولو دپاره غواړي نړۍ سره تعامل وکړي طالبانو نه غوښته چې امریکایان د داسې روغ ووځي د دې په خاطر چې نور د افغانانو وینې توی نه شي دا د زهرو غړپ یې مه کړه د دې په خاطر باندې چې افغانان نورې ستونزې نورو مشکلاتو سره نورو بدبختیو سره مخ نه سي تاسو یو ورځ لاړ شئ ارک ته یو وزارت ته ووایه مه چا ته زه مه بیایم زمینه زه برابروم اول به د دوی نغری وګورو او بیا به داسې وکړو چې د ډوډۍ په ټیم کې به لاړ شو دسترخوان کې به وګورو چې عادي طالب او وزیر په همغه یو دسترخوان ناست دي که نه نو که دغسې تعامل دغسې د مونږ یو په افغانان هم دغه شته هیله من دي چې طالبان نو انشاءالله د مونږ ولس به داسې حد ته نه رسېږي چې په ار کې به ولس رقمه غوښې وي غمبر به وهي وروره مستیانې به وي او ملت به په هغسې کړاونه کې داسې به نه کېږي انشاءالله چې کله زمونږ او د ارګ دسترخوان یو شو او خوراکونه یو شو که په هغوی باندې لوږه راغله بیا د ملت د لوږې له هغه نه هم خبرېږي او که هغوی ولس رقمه غوښه خوړله نو بیا خو هغه د هغوی څنګه هغوی ناخبره او دوی به هم ناخبره خو طالبان ته په دې نظر مه ګورئ په طالبان د دې ملت د هوساینې دپاره ډېره قرباني ورکړه اوس لا یې هم ورکوي لا یې هم له چیلنجونو سره لاس او ګرېوان دي لا هم دغه نوی راغلی حکومت له نړیوالو له بدماشانو سره اوس هم لاس او ګرېوان دي نړیوالې مرستې کوي مشروطې کوي طالب ورته وایي نه یې منه مشروطې مرستې مه راسره کوه شرط یې څه شی ده دغسې یو نظام په اروپا کې چې ده اروپا او افغانستان ډېر فرق لري دلته مونږ مسلمانان یو سنتي جامعه ده تیر نظام همدغه شیانو رنګ بېرته راګرځو جنرال صاحب وړې کې ته ځو بېرته راځو